Assalamu alaikum and welcome to my YouTube channel. نننې زموږ ټاپک دی تایراید ګلینډ. دې نه مخکې موږ پیچوټري ګلینډ وي، اوس به موږ تایراید ګلینډ، پسې به پینکریاس، بیا ایډرینل ګلینډ. نو شروع کوو تایراید ګلینډ نه. تایراید ګلینډ چیرته وي؟ تایراید ګلینډ is situated above the larynx. دا زموږ لارینکس له پاسه زموږ چې کوم مرۍ ته موږ وګورو نو دغه ځای کې تایراید ګلینډ دی. موږ ته فیل کېږي نه، کله چې تاسو په مرۍ باندې داسې لاس کېږدئ نو تاسو ته به فیل کېږي نه، دا ډېر نری وي. خو چې کله بیا دې کې څه مسلې راشي نو بیا انسان ته پته لګي، کله چې مرۍ روپړسېږي، خلک چې وایي غور شوی، نو هغه صحیح دا تایراید ګلینډ چې دا راغټ شوی. نو تایراید ګلینډ چې دی دا د لینکس له پاسه پروت وي او د دې دوه لوبز وي. لوبز مطلب دا ګورئ دا څنګه وي لوبز. فرض کا دا د موږ سره لارینکس صحیح ده، نو دې یو طرف ته داسې یو لوب وي او بل طرف ته او منځ کې داسې یو بل سره اټیچ وي. نو دا دوه لوبز دي د دې داسې صحیح ده. دا دوه لوبز دي د دې او دا دواړه سایډ دی د لارینکس. اټ سیکریټ 2 هارمون. دا دوه هارمون ریلیز کوي، یو دی تایروکسین، یو دی کیلسیټونین. نو تایروکسین هارمون چې دی this hormone increase the metabolism of body and produce heat in the body. It promote growth, hence it is secreted more in young age. Thyroxine is iodine containing compound. دا thyroxine چې دی کنه دا جوړ شوي دی، دې کې پروټین او دا هم وي، خو دې کې چې کم منرل دی هغه دی ایوډین. نو اوس په تاسو اورېدلي کله چې موږ مالګه راخلو نو دوکاندار ته موږ څه ایوډین میلا نمک، نو هغه ایوډین د چا دپاره ضروري دی؟ هغه د تایروکسین هارمون دپاره. نو هغې مطلب شاته دا دی چې دا تایروکسین هارمون چې دا برابر جوړیږي او موږ بیا په مرۍ کې غور نه جوړیږي. نو ایوډین چې دی دا تایروکسین هارمون جوړوي. بل د دې کارونه دا دي چې دا میټابولیزم د باډي تیزوي. میټابولیزم څه زموږ باډي کې چې څونه هم فنکشنز کیږي په سیل کې، څونه کارونه لکه ریسپیریشن چې کم کیږي زموږ، یا زموږ باډي کې چې کم ډایجیشن دی، څونه اکټیویټیز دي، څونه کیمیکل ریاکشن کیږي، نو هغه ټول چې دي هغه میټابولیزم ایکشنز تایروکسین کنټرول کوي. نو تایروکسین چې کله نو دا زموږ میټابولیزم تیزوي، کله چې دا کم شي نو زموږ میټابولیزم به سلو کیږي. نو د دې کار څه دی؟ انکریز میټابولیزم اف د باډي، پروډیوس هیټ ان د باډي. بل دا زموږ باډي کې هیټ چې دی دا پروډیوس کوي. مطلب که زموږ باډي کې میټابولیزم وي نو میټابولیزم چې زموږ باډي کې نو هیټ هم پروډیوس کیږي که نه. ریسپیریشن کیږي، نو ریسپیریشن کې څه کیږي؟ ریسپیریشن هغه فارموله تاسو وګورئ نو پای کې یو ځای کې ورکړي چې انرژي پروډیوس، نو هغه انرژي څه دی؟ هغه هیټ ته کنورټ کیږي. نو هغه هیټ چې دی زموږ باډي کې پروډیوس کیږي. یا داسې مختلف نور هم څه اکټیویټیز هم زموږ باډي کې نو هیټ به پروډیوس کوي. اټ پروموټ گروث، دا زمونږه گروث هم پروموټ کوي. نو گروث دپاره خو خیر خپل گروث هارمون هم دی، خو دا هم زمونږ په گروث کې مونږ ته مدد راکوي. فرض که دا دی نو دا به زمونږ خوراک خازموي، زمونږ باډي کې به ښه اکټیویټیز کیږي، مونږ به خوراکونه کوو، زمونږ مسل به سیوا کیږي، ټون به سیوا کیږي، مسل به غټیږي، داسې مختلف زمونږ باډي کې اډوکي مډوکي جوړېدی شو. دا ټوټل دا کارونه چې دي که نه دې په طریقه باندې گروث په زموږ د باډي سیوا کیږي. هنس اټ از سیکریټډ مور ان ینګ ایج. دا په ځوانانو کې ډېر سیکریټ کیږي. نو ځوانان چې نو هغه گروث کوي که نه، چې کوم مشران نو هغو کې خو بیا گروث سټاپ شي، نو په مشرانو کې به تایروکسین دونې خاص نه ریلیز کیږي. ای به خو لکه د ضرورت مطابق، په ځوانانو کې به دا لږ زیات ریلیز کیږي. تایروکسین از ایوډین کنټینینګ کمپاوند، څنګه چې ما مخکې وی دې کې ایوډین دی. if thyroxine is produced less than the required amount, cellular metabolism slows. It results in lethargy, weight gain and low heart rate and body temperature. کله چې دا تایروکسین زموږ باډي کې کم ریلیز کیږي، مطلب کم تایروکسین جوړیږي، نو بیا به دا څه کوي؟ د دې کارونه به دا چې میټابولیزم به دا څه وشي؟ سلو به شي، ځکه چې تایروکسین نشته او میټابولیزم چې نو تایروکسین به تیز و که نه، نو یو خو به دا خبره شي میټابولیزم به زموږ باډي کې سلو شي. دویم لیتارجي، انسان به داسې نیسمن شنتي، ټول ورځ به وایي چې ټول انخته یم او وجود مې بیکاره دی، نو دا لیتارجي. ویټ گین، د دې انسان به وزن سیوا کیږي. وزن به یې ولې سیوا کیږي؟ د کې میټابولیزم نشته، دی چې کوم خوراک خوري هغه سټور کیږي یا یوز کیږي نو ویټ گین به کیږي. لو هارت ریټ، هارت ریټ به هم سلو وي، زموږ به زړه رو دړکن کوي، سلو. بی پی به هم دې سره کم وي. اینڈ باډي ټمپریچر به هم کمی. نو دې به څه کول؟
هیټ پروډیوس کوو که نه، نو چې دا کله کمی نو هیټ به نه پروډیوس کېږي، زموږ د باډي ټمپریچر به کمی. خو که دا تایرکسین چېرته زیات ریلیز شي د خپل ریکوایرډ اماونټ نه سیوا په چا کې زیات ریلیز کېږي، نو بعضې خلک داسې که نه تاسو به کتلي هغه وایي چې ما باندې خوله ډېره زیاته راځي، زما وجود ډېر زیات ګرمیږي، خپو تلی مې سوځي، زما وزن کمیږي. نو هغه صحیح دا تایرکسین چې داسې ریلیز کېږي او دا ډېر عام دی، دا په هر چا کې دا ډېرو خلکو کې ما کتلی دی چې تایرکسین چې دی دا ډېر ریلیز کېږي. نو هغې سره دغه مسلې نو د دې میټابالیزم به تیز وي، چې کوم ویټ دی هغه به لاس کېږي ځکه میټابالیزم تیز دی، انرژي چې ده هغه ټول استعمالیږي، څونه خوراکونه دي سم دي هغه به ټول استعمالیږي. نو ویټ لاس، بی پی به یې سیوای، هارټ ریټ به یې سیوای، زړه به یې درزیږي. نو دا کوم کس چې ما تاسو ته وویل د باندې خولي وجود یې ګرم شوی، نو ده به بی پي هم سیوای، د ده به هارټ ریټ هم سیوای، د به زړه درزیږي بار لکه ډېر ټایم به درزیږي. بل باډي ټمپریچر به هم د دې کس سیوای. نو باډي ټمپریچر چې سیوای نو سویټینګ کوي که نه خولې رواني. نو دا خو شو د دې انکریز او ډیکریز. اوس دلته دې ورکړل دی په دې ډو یو نو کې ګایټر. نو ګایټر څه شی دی؟ ګایټر غور، مرۍ کې چې کوم غور یې اکثر د دې ښځو زیات کېږي، دا مرۍ چې ثمره وپړسېږي. نو هغه غور چې دی هغه د څه وجې نه ایوډین د ډیفیشنسي د وجې نه، ایوډین چې کله نه نو ایوډین نه بغیر خو زمونږ دغه نه جوړېږي که نه تایراید هارمون. نو فرض که ایوډین نشته ټیک ده، تایراید هارمون زموږ باډي کې کم دي، نو زمونږ برین به څه کوي؟ تایراید سټیمولیټینګ هارمون دا ویلی او که نه دا پیچوټري ګلینډ هارمون دی. تایراید سټیمولیټینګ هارمون به راشي تایراید ګلینډ ته به وایي چې ما ته خو تایرکسین هارمون پکار دی یا تایراید هارمون پکار دی، ته هغه جوړ که. نو تایراید به زور لګولی تایراید ګلینډ هغه هارمون به جوړولو کوشش کوي، خو ایوډین به د سر نه وي. نو چې ایوډین نه وي نو ده باندې به شاته نه زوري، لکه په ده به یو درز یې تړلی دی تایراید سټیمولیټینګ هارمون چې ته به چې دی نو تایراید هارمون جوړی، او ده سر خو هلته ایوډین نشته. نو دی به څه کوي؟ دی به کوشش کوي او هلته به ایوډین نه وي نو هغه به نه جوړېږي. نو د ډېر زیات کار د وجې نه دا به اخر څه وشي؟ رو به پړسېږي. اټ سویل اف اینډ کنډیشن از کالډ ګایټر. نو چې دا رو پړسېږي نو زموږ مرۍ کې به څه وشي؟ غور به جوړ شي. نو دا په کوم ځای کې؟ دا په های الټیچیوډ ایریاز کې، کوم چې غرونه هیلي ایریاز، دا په هغه ځایونو کې دا ګایټر ډېر جوړېږي. او د دې پریونشن دا دی چې مونږه ایوډین ملا نمک هغه شروع کو، ایوډین مونږ خپل سپلیمنټس کې شروع کو، نو بیا به مونږ سره ګایټر نه جوړېږي. اوس دې نوټس ته وګورئ. تایراید ګلینډ سایټ چېرته دی؟ اباو لیرنګس. لوبس دوه دي، هارمون دوه قسمه ریلیز کوي، یو دی تایرکسین بل دی کلسیټینین. هغه تاسو ته ویم اولنی تایرکسین، دې کې ایوډین دی او دا تایرکسین څه کار کوي؟ انکریز میټابولیزم اف د باډي اینډ پروډیوس هیټ ان د باډي. زموږ باډي کې هیټ پروډیوس کوي او میټابولیزم تیزوي، پروموټ گروث. اوس که چېرته دا تایرکسین هارمون کم ریلیز کېږي یا زیات نو څه به کېږي؟ نو چې کم ریلیز کېږي میټابولیزم به سلو وي، چې زیات ریلیز کېږي میټابولیزم فاسټ. کم چې ریلیز کېږي نو لیتارجي، او چې زیات ریلیز کېږي نو الرټ به وي دا کس. کم ریلیز کېدو سره ویټ گین او زیات ریلیز کېدو سره ویټ لاس. کم ریلیز کېدو سره سلو هارټ ریټ، زیات سره فاسټر هارټ ریټ او بی پی سیوا. کم ریلیز کېدو سره ټمپریچر لو ډیکریز او زیات ریلیز کېدو سره ټمپریچر انکریز. ګایټر چې د ایوډین ډیفیشنسي او سویلینګ ان فرنٹ آف نیک دې ته ګایټر وایي. بیا دویم دی کلسیټونین. نو کلسیټونین څه کار کوي؟ دا دی کیلسیټونین. کیلسیټونین څه کار کوي؟ اټ سټیمولیټ د ټرانسفر اف کیلشیم آین فرام بلډ ټو بون. دا د بلډ نه بونز ته کیلشیم ټرانسفر کوي. مطلب زموږ باډي کې په بلډ کې کیلشیم دی، نو دا به دا کیلشیم وړي او بون پورې به یې تپي. ویر د کیلشیم آین کین بی یوز ټو جنریټ بون ټیشو. دا کیلشیم آین چې بون سره یو ځای شي نو هلته به څه کوي؟ بون ټیشو به جوړوي که نه. بون زموږ د کیلشیم نه جوړ دی، نو دا کیلشیم به دا کیلسیټونین د بلډ نه وړي او بون کې به یې لګوي. نو په دې طریقه باندې دا زموږ د باډي چې کوم د بلډ کې کیلشیم دی هغه مینټین کوي. دا شو نوټس. مینټین بلډ کیلشیم لیول، ټرانسفر کیلشیم فرام بلډ ټو بون، کیلشیم آر یوز ټو جنریټ بون. دا د کیلسیټونین کار دی. که کیلسیټونین مونږ کې نه وي نو بیا به څه کېږي؟ بیا به د بلډ نه کیلشیم بون ته نه ځي، نو چې بون ته نه ځي نو بون به ډیولپمنټ ښه نه کېږي، بون به زموږ کچوي. نو د هغې د وجې نه مختلف ډیزیزز لکه آسټیوملیشیا دې کې څه بون داسې زموږ د هډوکي داسې پوست شي لکه مالوچو، داسې چې ونیسي نو ټک کوي ماتېږي، نو ډېر سپانجي شي، ډېر کچه شي. نو دا خو شو کیلسیټونین. نن موږ تایراید ګلینډ وي، سبا به موږ ویو پینکریاز. ننني ټاپک کې چاته څه هم مسئله تاسو کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ.
Thank you for watching and stay tuned for the next lecture. Thank you.